سلامونه او ښې چارې. نن په پخلنځي کې ډېرې ښکلې ښایسته ډوډۍ پخوم چې ډېرې زیاتې به م خوښې سي. هیله لرم لایک، سبسکرایب او ویډیو درسره شیر کړئ. غوړه، مالګه، بوره، خمیر مایه، شیدې او د زیتون غوړي. یوه چمچه مالګه په دې چمچه هم په دې باندې بوره، خمیر مایه یې د غټه قاشقې باندې، یو ساعته پورې داسې پرېږدم، وروسته له یوه ساعته بیا جوړولو باندې شروع کړم. اوړه خمیره شول، اوس به ترې زغالې جوړې کړم او زغالې به هم بیا یو تقریبا 10 دقیقې پرېږدم چې هغسې وغوړېږي. اوس به زغالې دلته کېږدم او 10 دقیقې بعد به بیا ډوډۍ جوړه کړم. او زغالې خو دا تاسو یې وینئ چې وغوړېدلې، ډېرې ښې غوړېدلې دي دا هم زغالې. او دلته ما ورته راخیستي دي یو څه وچوړه په دې پیالې کې، او دا هم تورې دانې چې دا د ډوډۍ په سر سیولیږي، لا د روټۍ په سر سیولیږي. کوم خوښوئ دا اوس ښه ده. او دلته هم کوچ دي چې ما ویلې کړي دي. البته کوچ هېڅکله سرو کوئ مه، لا یې په مایکروویو کې اوبه کړئ او لا یې هم په ټیټ اور باندې لا په ګرم ځای کې کېږدوئ چې اوبه سي. دا هم یو څه کوچ لا که غوړي غواړئ، غوړي هم تاسې کولی شئ چې پرې واچوئ، که کوچ نه وي جامد غوړي. څومره دا تاسو کولی شئ چې نازکې کړئ، هغومره یې تاسو ډوډۍ ډېره خوندوره او پاڼې پاڼې راځي. وصفه د کوچ پیوم
او بیا به وچ اوړه پرې دوړوم. په یو ځای باید کوټه نه سي. او اوس پې په دې شکل سره په دې رقم به جوړوم او بیا هم په قالب کې یو نیم ساعت پرېږدم. دا چې دلته داسې یو برابر غوندې چې رانغی دا مهم هم نه ده. چیرې تاسو د لرګي دوه دانې د دسترس نه لرئ دا یو هم کار کوي خو په دغه باندې ډېر زیات ښه نازک راځي. البته یوه خبره وکړمه د پاستې نري کول که د آش په ماشین کې کولی سئ او که داسې لرګي لرئ په داسې لرګو باندې کولی سئ حتی که غواړئ چې داسې اوړه نري کړئ او داسې هغه د پاستې په شکل پاستې پخوو په دې شکل دا رقم هم امکان شته خو ډېر نه نری کیږي په دې چې هغه باید داسې یو آشپز ولرو. ډوډۍ خوندوره ده اما په همین حال کې که څوک بیا هم وایم که څوک شکر لري دیابت لا کلسترول ولري ډېر باید پام وکړي د دې داسې اصلا دا سپین اوړه او دا غوړي دا ټوله چې ده ضرر لري ورته. او دا تورې دانې که چیرې تاسو یې منځ ته ور اچوئ کولی سئ او پر سر خو یې ور اچومه په سر خو یې ور اچومه خو که منځ ته هم څوک غواړي کولی سي. دا یوه به همداسې کوم. دا تاسې ګرده هم کولی سئ که غواړئ کاشکې ما یوه دانه ګرده جوړه نمونې په شکل. دا یو څه غوړېدلي دي زه به اوس قالب راواخلم او په قالب کې به یې کېږدم. به هم لږه که یې غوړ کړمه دا سپرې ده او ډوډۍ به
دلته پکې کېږدم. اوس بیا په دې بلې خوا کېږدم البته. په دې رقم باندې به زه اوس دا ډوډۍ نیم ساعت بیا هم پرېږدم او داش مې لګولی وي په 200 باندې چې ګرم سي او چې کله ډوډۍ پکې ږدم په 180 باندې بیا ږدم. ښه نور دا وغوړېدل، ډوډۍ اوس تیاره ده چې زه په داش کې کېږدم. خو دلته ما ورته یوه هګۍ ماته کړې ده. دا څه به هګیو زیړ هم پرې وم، البته زیړ او سپینې دواړه دي او بعضې خلک مستې هم پرې وایي، هغه هم کولی شي. یوه خبره وکړم چې که څوک داش نه لري، دا ډوډۍ په تناره کې هم کېږي. ما په یاد ده په پېښور کې به موږ نانبایي ته غوړي ورولېږه، بیا به یې داسې راته داسې پاڼې پاڼې غوړې ډوډۍ پېشلمي لپاره پخولی شي. او اوس به دا تورې دانې پرې واچوم او کولی شئ تاسو که د لمر ګلې دانې ور اچوئ، هم پکې مزه کوي. او دا هم د کدو هغه دی خوزان. او دلته دغه دوه ډوډیو ته زه غواړم چې د تور زیتون هم پرې کېږدم چې ښایسته هم راځي او خوندوره هم. او داسې رومیان هم تاسې کولی شئ چې پیچیدلی دا کوچني ډوډۍ هم پرې کوښلې راځي، هم خوندوره راځي. او دا هم یو څو دانې د انار دانې به هم پرې واچوم. او اوس یې داش کېږدومه تقریبا د 100 دقیقو په مخه. که پخې نه وي بیا به یې پسې وګورم، نو بیا به تاسو د پخلنځي لیدونکو خدای دې وکړي چې د ما د نن ورځې د ډوډۍ ووایم، ټکاله ووایم، مړۍ ووایم، د تاسو خوښه شي. واقعا ډېره زیاته خوندوره او ښایسته ډوډۍ ده. دا ډوډۍ چې تاسو ولیدله ما پرې یو څه زیتون کېښودو او یو څه مې هم سره بانجان، لږ څه مې د انار دانې پرې ودوړولې او شبید. هم فایده هم پسې په دسترخوان یې راواخلو، دسترخوان هم پرې ښایسته کېږي. تل زه وایم چې په ډېر معمولي شي باندې موږ خپل دسترخوان ډېر رنګین، ډېر ښایسته کولی شو. پخلنځي ته باید سړی په داسې سترګه ونه ګورو موږ پخلي ته، خوراک ته، چې هغه د چا خبره وایي غم یې کم کړو چې دغه نس ګېډه ډکه شي. نه، باید یو څه د دسترخوان ډیکوریشن ته، د دسترخوان ښایست ته باید ډېره ترجیح ورکړو چې تر څو خواړه ډېر په خوند وخورو او د خوړو له وخته موږ خوند ځینې واخلو. په دې فکر کې نه اوسو چې باید دا راته خلاص شوه ډوډۍ به ومخوړله. تاسې ګورئ څومره زیاته ښایسته نازکې، دا د سهار چې سره خوړل کېږي چې بیخي له یو تاله ترخ چې سره یې وخورئ، دغسې هم وخورئ، بېحده زیاته خوندورې دي.